السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګران مینوالو کتونکو امید لرم چې تاسو ټول بشوي او کڅوک شنه مینو الله مشکا او څوک چې شین او الله مشله را دا میوزیک کوم ده نو غته روان یو چکر باندې چې کوم ده روان یو دی خیر سره لوټه پسې ګرځو او تاسو چې کوم دی نو ګرځي لوټه پسې ګرځي آ تر باندې خو اکسرسایز اجازه پکې شته دی نو برای مهرباني چې خپل صحت مو خیال ساتئ بل چې کوم دی د پاکستان نه چې څوک راشي نو هغه پاسم بس دغه میچنې وړونې ته کینی پوه شوې انټرټینمنت ته وی ګولې به واس نه چې ابو بکر چې کلی کې خاله ګرځي کنه خو چې دلته راشي کنه بس دکان ته وځي نو په ګوډي کې کینی او که کار ته ځي نو په ګوډي کې کینی نو دا لکه مخکې به داسې خاله دا وړه نه دي وړه چې موږ خورو دا به مخکې مشینونه نه و داسې تاوانې ورتاوانې به خلکو کې ته وي میچنه وي کنه نو هغه میچنه داسې شی وي چې لکه وړه به ته نه جوړېدو نو د سټرینګ تازه میچنه چې دلته کې خلک میچنه وړي پوه شوې بس هر وخت نو سوي کنه نو ګرځېدنه به کور ده پارک ته وتنه به کور ده روډ کې ګرځېدنه به کور ده او زه په منډه ډېر عمل نه کوم خو نصیحت چې کوم نه نو زه ډېر کوم خلک غاپ لګوم چیته یې آرنلډ کریم پی ٹی آئی تربوریا روان یو سپارکیل کې او په سور باندې لږ غوندې کې چې کوم دی نو لکه روټۍ ازمو او تنګ شو مونه کور کې سب وږې ولا ګرځه لږ غوندې کې بار چکار لګوه پارک ته که لوډ شي نو سمنونو مونونو باندې ګوتې متې ما وایه خو لکه هغه څه وي هغې ورزش مردش ولا خو اسې چکار چې کوم دی نو ښه دی پوه شوې نو هو بشته شي زوزه ژوند دې تنگ دي صبر یې مشي واز ته بل دې ته ساه څنګه ده چې واز او بل دې ته ساه سي ایوه نه بل دې ته ساه لگا هو دې سي کورونا کې ما کې نه کورونا کې ما کې نه کورونا کې نن سبا کې کې نن سبا کې کې نه خو لکه چې کوم نه نورمالي لږونه کې څه کار وانه وګور ده ډیلی روټین دې ده ډیلی روټین کې جوړای ځان ته چې دم روي چې کم سے کم یو چا کار پکې وای او آرنل کریم تر بورا ته چې کوم نه هغه سره کانټاکټ وکړ کنه وسیم سره پوښ اکثر چې وسه ملو شم نو مو دې یې چې دو چې کوم نه نو دې سم مې چې تا کنه ورکوټ خان سلام علیکم څنګه چل دې بس خیر خیریت ته بس مزیدی بس مزیدی چرچی دی امراسی دی سموسی دی او بیکری دا میٹو اے دی او گرا کی ونڈو سرویس اونلی پوش بے صرف ونڈو سرویس پو کی چکن کباب پٹاٹو او جلیبی بھائی آئس کریمونا دغا سامان مامان پہ خدا زبردست سامان مامان پہ کیا غستہ ہے خدا زبردست سوما کې کا بس مو د ښه خوښ زمانه ده کا چې څه مسکونه دغه سي غورځولې دي په پاکستان کې په غوبره وښ وی دلته کې خلک دغه سي غورځي د څه بلوټ ها مو په پاکستان کې په باندې غوبره وښ وی په پینځو شه په بل سره باندې خارښ ولول دلته کې چې دغه سي غورځولې دي نو بهر حال خبره مې داسې کوه په دې پسې لګیا و ما چې کنه لکه تاسو ته په کور دي چې لږ غونډه کې ګرځي ورزش کوي اکسرسایز کوي منډه وای کنه بوکي چې کوم دی نه ګوډي نه ختنه ده او کورتنه نه تنه ده او کور نه راوتنه ده ګوډي ده ختنه ده وزه مو میسنه به وړو بوي شوي او د خټې مو بغاتي او به چې کلی ته لوړ شي به غرونو باندې به ګرځي نو هغه نه چې دي ځکه روزانه چکار وای نو خنه ده ابو بکر
کباد میو خوتوی ازا سلام تو آل یو لوک آفتر یور سلف انشاءالله خیال بسو تو بالکل خا سوال نیست خا بیچ وسیم وازید یاگا والا کنا باند والا وسیم کنا بالکوم تر بوریا باند والا وسیم رو غلی دیکنا وسیم جانی what's going on about corona dear corona everything is locked down پوشوی صرف آقا پا چکم نینو لکا مرکتونا کلاو دی اسپاتال کلاو دی فارمیسی کلاو دا دا ضروری سامان کلاو دی نور سامان باندی خو لکا پریس کیو زال چکم دی واتل شی چکر تا ورزش تی پارا دا خو زا اس مثال لکا دلتا که دسی نیغ نیغ رودو ندینو موجا پیور رود بانده تاو شو ببل بانده را تاو شو بکی کسی کلا کلا پکی پارک تا لود شو او بابا کرتا پا کسی آیا کنا نوزو خود اختینا رسی لگیا کرده ما او تا جده گو ما شده چی روزانه را مرا خو نا خبری کوا تو لایف ده موله ندشی خواچه تو لایف بی بابا کتا خبری گئی نا خواچه تو والا بنده بوله تا پا که خبری کوا زا نا زده استرده کم کیو گورا خوا تا پا که خبری کوا خوا مینا والو دا چکم نایم و خوریا می ده پوش بی او دیر سرا دیر ویڈیو گونه پراتی دی پکلی که میتنا کھڑی بی او خواب چې کوم نه ډېر کاونه غوړی وی ډېر کاونه نه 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 کیږي کنه تمره ویډیو کو نه سره لیپ ټاپ کې پرتی دی وای شي وی ار دی واکینګ پرایویټلی مون پټ کې کنه څنګه پرایویټلی تو نه پټکو ما وی ار ګوینګ ټو سٹونلی لین پارک ما ها ته یا ست دی څنګه څه خبره دی ګوا خزا اج تو سامان پټ کې دی نه سامان نه پټکو اغه او صوتي دې چې کوم ده نو لپټاپ مې بل پرون رکولو کو کور مور خو مشتاد نه پوښ وی نو ډېر زیاتې ویډیو غونې پکې وی نو باقي کې دې ویډیو غونې مروواته چې کلی تر غل او خاطر زبردستي ویډیو غونې مو جوړې کړې وی پوښ وی نو مو به مې سوچو کوم کې پیښه تا کرا کی ولې ته پیښو کی هو کنه ولې ته پیښو تا کنه پټاش وا کې دا راکې ولې ته پیښو ولې ته پیښو تا کنه پتی پتی سو خاله فری سو کدو پاکستان کا بس پتی دلی وا او سب یہی نو سوڑے شو مزه یو بل برستانه جاولی دا برستانه دی جاولی دا په ځان باندې پوښ وی نو مزه کوټ ستا ده خو ته برستانه جاولی دا برستانه باندې وو دي کی ته وګوره کی دا سی مینا نو خوري امه نه ماشاءالله وات اباوت مای پکچر اف کین پلیز څه شي پکچر څنګه پکچر پوینه شو ما کنه څنګه څه مطلب ته پکچر څه ادا تر بوره می ای چې کنه مو پکچر په بوره کیسه نو پاتنه لګی زه په ونه خپل په نه شما دې خلک نه دي څه ورغوت هه څه ورته خلک نه دي باټ یمون کی دې خلک نه دي څه څه ویم دې څه ونه کې زه بیا پک څه چې وی اپک لټونه کې ده ها اسی څوک څه لور څه ده مخ کې ده خایا یا اوس خبره کوا مخکیا څه دی وی څه به یم شي اپوکالیپس نه کیده چې یسو کلیلې یسو کنه شتا بس موږ به کې سره پروون یو ټولې د کون باندې نو کونونه باندې خپل پرایم منیسټر کنور باندې ستارولو څه نوم دی بوریس جانسن بوریس جانسن او هغه ته راغلی ده وای مانی کې مخته وستا مخته ابوبکر آنلاین بي زديدي وته وکا څه خبره دی مخته صحیح خبره ده کنه مخ څه نه دی دي ته دا حسین یې چې هاي فاطمه دا حسین یې چې هاي هاي څنګه روړه جوړي رحم فٹک پیدا حسین سلام علیکم سلام ہاں بس ہر سے باندھی چکار مرول بڑی کے ہونے کے لیے جمعت باندھی دو جمعت تھے کی دو گرا بہن
Islamic and Community Center, Stony Lane. Da bandă. De. Oh. Arsă bandă. O do restaurant cu aga culo vi te cave ho order bu ver ke o bar rauzi ina na bona vadari ase spread kiji be corona spread kiji no hani pizza len culo de the one took it that day if you remember with Quran Sharif Bola nazar da yo da to kum yo dai Salams to you enjoy the exercise Anwar Afzal wa alaikum salam mama dost tulo da watana pa kor da boisi laj laj kar de naka je gore basuna ki sabra wa dwi khali ki di wa yo dwa qason pe ki bi kana salam sangi wa alaikum salam Rafi Khona, sangi challe, alaka po Hong Kong kisa kisa da o? Momia sara Hong Kong na online Hong Kong kisa kisa da? Falta ki khoi chiti ra kabar ra gastele de bas Chol kawa poe shi bar mara waza ugra dalta ki khuruduna muruna kholi di Ars aga de khala gali di Kho chakar ta pa ki kala kala lash dir khala gra uzi da se Zona kamzuri kamuni ka bastar buria دم را خوزه چه باند نبو چلان ده بازار تا خوزی دلو منو دم منو گرزی دون باسته نو تم دسی نیه چه کنه باسته ماما او پس بلوڑ شو کنه باسته که اینو بل روڑ که دسی رتو شو واگو اون سکته واگو اون ایزی واگوان ده مرم واگوان دسی نشی لیگه در فریا واگوان می اوکی می اوکی جمیکن کی ردی ای خو زبوت به جمیکن کی جواب به ویر کوما کسنگ در بوریا چ تو اس ما سره جمیکن کی جواب جب کی خبری کا ونا غوڑی او اگے خدا دانی ای چا یہ موقع ای چ می اوکی دو گرا کی خلق منڈی روا یو گرا کسون رمنڈی وای دے چ کوم دین و غار وان دے پویما چ تو سو کی خو تو سپیر تا نیو دی چ در بورا کنا او گرا خلق منڈی وای او ورزش کوي دې تم کې لکه یو ټیم ورزش ټیم هغه او د بیر کړه چې کنه منډه زه ابو بکر ته پکې منډه وایله زونه کې زه په دې پارک کې سي منډه وایې هغه خوش نشه ما ول مو په شخ وځدنو هم په دې یو ځان دې پر وایې مو دې پر وایې ورو تیز بنه سي غا ورو منډه وایې ها یو ډوینګ سټریټ ټاک دا نه نه ته نیم دوه غا یې چې کنه خا څه خبره مې کوم مړه خبره در نه راکا کنه واګون دو ز په نتفلیکس باندې یو هغه ګورم تر بوریا یو سیریز ده لوکیج نو هغه کی چې کوم ده نو دو هغه رو شی پوي شوي پس کې دومره نشته ها نو په هغه کې دو جمیکن لینګویج کوي پوي شي نو هغه دی واځ نه کوم ده نو ډیر زیات مې زده کړل لګا هغه آی ایم اوکے په ځای باندې هغه می اوکے ای پوي شي چې آی ایم سوری ای نو چې می سوری پوه شو داسې یی کنه نو هغې دې واځ نه مې جمیکن لینګویج لازمونه کې دا اکسنټ مې زده کړلو او د واګوان چې کوم دی ای نو لکه هغه چې څنګه لیکي دا تو چې څنګه لیکله او دغسې هغه نشي لیکی پوه شو تر بوره نو ځکه چې هغې خو سبټایټل وي زه سره سبټایټل هم ګورم ریډ کوم پوه شوې نو ډېر خوند کوي ولے تے ویژوالی سیم دے اسے کی چل لے لگو تو اس روک بیخی گرے مارا وزی اٹلی وولو او کنا روانا وزی گرے پوش گرے زون دیر خیال ستا گرے پا میو مانے دیر گرانے پوش پی او سنگی شو علا تا لگو جمیک اٹاک is great بلکل is great خاشی خا اگا کی اٹلی کی علا سنگی شو سا سلش دیر کنٹرول پا باندی رولو کنا ولا ازا کوشیشو کما کنا اوکی یو رائټ اٹ اوسې په نشم رائټ کوي خو زه به درته ووایم چې ډبلیو بیا ډبل اے یا ټریپل اے بیا جی ایچ ډبلیو بیا ډبل اے بیا این واګ ون داسې لیکی شي ها خاز علی سیما تو خو خون دی صرف نو جواب خورا کنا چې لکه تو سوالات څنګه دی اسپلټ لول اوکے اسپلټ نو سپل می دته کو کنا نور د سیم خا جوین جا
جوین کنو جوین کیږي به کیچته کنه جوین کیږي به نه هغه تو ورات تور ته لایک ډیر ټایم دی وبښولو فیسبوک ته چې کوم دی نه دی استعمال کړه په فیسبوک کې لایو ویډیو کې کال ختم شو تپک کی دغه په کې مو تر په کیمرا راوړی دمو کې نه بل دا او تپک چې تاسو کومینګ کې ټیک کوي نه شي دو دوه مریض د زپکې سو ټیک کوونه غوړه منو نه شم په کې ټیک کوي وګوره کنه شیخا پارک دسه خولی دی اډو سوک پاکستان دی نه پوه شي دو دې پارک نوم ستونی لین پټه دی زمي ستونی لین پټه ای وو پوه شي ځان نو خپل انده خو بچی ته نه تلو خو بس د خځې کې بوي کنه Jamaica talk is great. بس ګور په ویش لو کیچ په لمونو ګور په هغه کې چې کوم ده نو په دویم اپیزود کې په دریم نه دریم دویم سیریز کې دریم اپیزود زم چې کنه زیاغ نه به شروع شي تر لسم پورې دغه لینگویج پاکستان اور ډیر زبردست هم ده خو ډیر تیز ده لکه نه شو کیچ کوي موږ خو نه ځو نه شم کیچ کوي کدی کیچ کوي شنو نو صرف واگوان خو نه دی کنه نو هغې نه مخکې خو نورو نه خو صحیح ده که نه خو صرف واگوان خو نه وي که نه نور ټکې میا نه په کار ده ببی که نه که ته به صرف یې چې واگوان و نو انګلیش داسې یم که نه چې کنه لکه ببی نور ټکې نه په کار ده که نه صرف واگوان خو نه دی خزا خوریا بس سلام دوا و تاو که پوی شی او بس اجازت تنه غوڑو سی خال گونه ها اجازت تنه غوڑا کنه چه بس کسا غلطی رو نشه وی بخن غوڑو او دوگانو که میاد چه دوام خیال ساته امو جان دیر خیال ساته پوی شی لایک و شیر رکا بیا یوتیوب چینل رو تا بکی بیا دولا سبسکرایب تی ویس سالیخانه اند ایتو بلا مولا دلی 786 کپتل دی دلی 786 پرو تو خوریا می بخبلی بیماره بندی را را ولی ده سبو تا تا بلوگ جلو پویشی مولا سبو گمونه ولی دی بس دو گمر ده پویشی گم گمونه کهی بل سشک ولی شما بل سشک ولی شی ویدیو بجلو کنه خیر اخرا انشالله انشالله که خیری دب دبا کی پویشی ازاد دا وګونو کې مې وڅې دې مینا وله ټیم مون ډیر اوغستو ډیر مرګری پکې جوین شو ډیر زبردست غا بوله کېدل له تاسې کله کله بده ته لایو رسو ته کې کور مو کور نشته دې کور نه بار وتلم نه شو کوش به نو تاسو په انټرټینمنټ کې زمې بو کې زی ورزش کوي که څه کار مکار کوي وای پوش به مون نن مې وله به نو مون نه سي اته نه مې وکو پوش شو وای په ټاکار وای ټاکار وای پوش به کله کا په کور دې زه خپل نه ما ته به کوي بس اوس په کور دی چکر په کور دی وي سړی که نه ځای نیوې لوګونو کې مې اوسې دی که څه غلطي نه شوي بخره دنه غوړو او ویډیو نورو ملګرو سره شیر کړي او وایس آف صالحانه یوټیوب چینل سبسکرایب کړي انشاءالله دو ویډیو به دو سوال ته کې کتی شوې ها الله به امان